بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. نن مو سره د کوم یوټیوبر کفایت الله ناسته. س د یوټیوب ویورز کوم دی 30 لک دی سبسکرایبر 20000 دی. نن به مونږ دې سره خسته خسته کوشنې کوو، خسته خسته جوابونه مونږ ته ملوي د یوټیوب په باره کې. س یوټیوب مونږ سره کله نه سټارټ کو، س فواید دي، س نقصانات دي. راځئ چې کفایت الله بای سره خخ کوشنې جوابونه حاصل کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مهربانی ده تم کو چې تم ته خپل چینل کې او خپل پیج کې تم ته جوړو. ډیره مهربانی. اپ کې بیت الله بیت ول نوول کوشن بز داو کوم چې تاسو یوټیوب چینل کله نه سٹارټ کو. یوټیوب چینل خپل مو ته کومه 2016 کې مو سٹارټ خسته او 2016 کې مو چینل سٹارټ کړی دی او نن کومه 2020 ته او 2020 پر مخ پر کورل کې چیرې ستنه. ډیر ښه. او کې بیت الله بیل کسان تاسو ویل چې ما 2016 نه سٹارټ کړی دی، دا ډیر مخ نه تاسو سٹارټ خسته دی. لکه مونږ یو لو بیک گراوند کلی سره تړاو لري، هغه بوجود چا گایډ کې سي انسپایریشن یا چا گایډ کو دی یوټیوب چینل دا. کدا هو د سې وسو د 2016 کې ز سکول کې هم سکول لایبس کې ماته مرګلی وایلو سي هم ته مرګلی د سې وایلو سي هم ز د یوټیوب نه پیسې و باسو نو هم ته نه خبر وا کز کل کور ته روان نه مو یوټیوب کې وړي غونی وایلی سي را یوټیوب کې به چینل څنګه جوړای او دینه به مو پیسې څنګه و باسو ولکه ډیر زو ټایم مون په دې باندې وایلی کې درته مو وړي غونی لیدې مو چینل جوړ کوم ته بیا دا ملمود نو سي د یوټیوب سر رول رګولیشن دی مطلب دې ته څه لګيږي ولکه بیا هم مو خپل مهنت کوم دی هغه مو بالکل هم نه و پرې اخی نه کوم چې نن څه جوړ کو په 2016 کې نو دې کې مخبل کور جری ستر تو نه ویډیو بل نه ویډیو یوټیوب نه ډاونلوډ فیسبوک نه دا ویډیو غونی به موږ کومه دی هغه لپاره اپلوډ کولی مګر موږ مت مت نه و چې د سیمو کو فرایټ رسی او د سیمو کو فرایټ سترایک وی کمیونټی کې ریلاین وی کنه دې دې موږ مت مت د سی خاص نه و خو لکه اغه ویډیو به مو اپلوډ کولای خو دوره چوک نه وته مته یاري وای د سیف یار ګایډ ما کول مو ګایډ کړو ولکه کبه هم خپل ځان ته کوم دی هغه مو یوټیوب نه ګایډ کړو بل کې فایده لوي لکه څنګه تاسو ویل چې سټرایک هم کاپی رائټ هم پاکستان دی لکه ورځ ورو تاسو پته نه سم مشکله د سی در پیښ شوی دی یوټیوبر 0 نه 20000 ته تل 30 لک ویو ته تل نو سم مشکلات خو به ضرور پیښ شوی مشکلات به ور سره شیر کی مشکلات خو لکه متلس ډیر مختره غلی و لکه ټول نه اول څکل مو ویډیو اپلوډ کا ډوپلیکیټ ویډیو به مو سره والا کا کې بیک گراوند میوزیک یا اندسی ویډیو به کرکټ ویډیو به مو څکل اپلوډ کا نو مته به یو ایمیل رول هغه ایمیل کې به لیکلی و چې کاپی رائټ نو په دې باندې مونږ نه سي درس یاد کاپی رائټ څه ته ای کنه خو لکه څکل به مو ګوګل کروم کې خپل یوټیوب کولو کو نو هغه ویډیو مخته به کوم دې سی اپشن درکړې و سینې سر کړ ته مو سره دغه هیلم نو ته د کاپی رائټ دی انکلود کاپی رائټ دی طریق کړو او د س ایمیل به هم راتارول ځای کې بلی کړی ته کاپی رائټ سټرایک مو ته د دې معلومات نو ته تا یو راتارول ته کاپی رائټ دی او بلکې رول سټرایک دی ته بس لکه ها هم معلومات مو کول مطلب څه ډیفرنس دی دی کې ها دې کې څه ډیفرنس دی کبیا هغه به جون مو ویډیوونه او توالید مو ته به دا معلومات وشو چیرې کومه دی انکلود کو فرایټس کومه دی دا مسله دی او سټرایکس روشي دا مسله دی انکلود کو فرایټ مطلب د تو کنټینټ مو استعمال کړو نو دا مو باندې یوټیوب ډایرکټ ایکشن وته دا کنټینټ د تو خپل نه دی دا ډوپلیکیټ او کو فرایټ سټرایک دا دی مطلب تو کنټینټ مو استعمال کړو او کومه دی مو باندې سټرایک رول مطلب تو په مو باندې کمپلین وکړو یوټیوب سیر نه دی چینل والا د مو چینل ویډیوز کومه دی اپلوډ کړی یوټیوب اواز ډایرکټ د تو ویډیو کومه دی هغه ریموټ کی ویڈیو ڈیلیٹ کے نام سر کاپی رائٹ سٹرائک روشی بلدی کی بیا دس بہم مترول سے کمیونٹی گیڈ لائن سٹرائک برو کمیونٹی گیڈ لائن دس وی سے لکھا تو کمپلین ممپلین نہیں کرے گا دس وی سے یوٹیوب یا دو مد بل چو شخیر پرزی طور کی یا غلط ویڈیو ہی کنا سگا یوٹیوب نہ پالو کہ یا من نہ شو پالو کہ والے نو گا یوٹیوب آٹومیٹک تو کمے آ گا یوٹیوب نے ڈیلیٹ کہی تو بندی کمیونٹی گیڈ لائن رہتی دا دم رہ خطرناک شاید دا سٹرائک دا کدری په تو باندې رول ته چې نن کومه دې دا ټرنمنټ کې دا شي بالکل سسپند کوي خپل یوټیوب خپل یې سینا دا وبوسي چې د مې سانې دا سٹارټ به زیرو نه خلې سٹارټ به بالکل خپل پیور چینل به جوړای خپل یوشي باندې به تو کوست ته ایت خپل یو ډیمونی هر کې ته جریس بالکل کې وته لا به 4 سالو شو تقریبا 2016 نه خامه خامه مطلب تاسو په تر لګیدلې دې څه فواید چې مونږ ویور سره شیر کړئ شي چې مو ویور یا یوټیوب چینل جوړ کی یا مطلب انټر شي یوټیوب چینل دا فواید مونږ سره شیر کی فواید چې مو سوچو کوم سره ډیر فواید دي لکه هر سړی ته کوم دی هر یوشي سره شاو کی مطلب
کنه مو خپل زتونه پر دې د ما شو شلوار سره ډیر شان دي تیر زمونه یو خو شو شلوار جوړ شي کنه هلوکا بیا هم کومه دې دا فائدہ دې کته سټوډنټ وي یو ته بل څه سرکاري جاب کوي یو نور څه کاروبار ته کوي نو کته یوټیوب د پاره یو چینل جوړ کې مطلب هغه د پاره ته یو واګنټا کور څه کومه دې کوي هغه ته د پاره ډیر کپی شای دي او په خو فیلډ باندې څه کله تور کې لوټ شي نه هغه باندې چینل څه کله جوړ کې نو مغوره بس تو فیلډ باندې هغه تیز دي مغوره به سبسکرایب وروړي مغوره به ویب وروړي او بل ادا څه ته به دې سره پیمنټ هم زیات شي لکه خلق به زیاره دي شي کې کومه دا ډیر قابل دی که ته ټیکنیکل سلوشن ویډیوګانې شروع کړې موبایل یا لیپټاپ حل کول یا داسې وي چې یو ټیچر دی هغه لیکچر ورکوي بورډ باندې هغه دونه ویډیو کوي هغه بیا یوټیوب ته اپلوډ کوي دې کې د ټیچر هم پیدا دی او کوم سټوډنټ مو سره نن سبا ویډیوګانې ډېرې زیاتې نیټ نه هغه کس نن سره سټوډنټ هم پیدا دی او چې کوم سره کومه دې لیکچر ورکوي هغه هم سره پیدا دی بالکل لکه هر یو شی لکه څنګه فواید وي هسې نقصانات هم وي نقصانات به شیر کړو نو خامخا نقصانات وي لکه کار داسې دی چې یو سټوډنټ دی هغه دا کار شروع کړی دی بیا سټوډنټ ته هم داسې نه دی په کار ته خپله سټډي پرېږدی او ته یوټیوب باندې بیا دوره فوکس وکړي بلته ورته سبق نه زیات ټیم وباسي داسې هم نه دی په کار لکه زموږ ذهن بیا ته کومه دی بیا به الټا سیټ ته لوړ شي لکه یوټیوب هم بیا ته نه شي کوی چې دلیم تو سره نه وي ته به یوټیوب څه کومه دی استعمال کوي هغه به ته ټیک کومه نه روباسي هغه به ته ډسکرپشن څنګه ورکوي مثال دغه به ته ټایټل څنګه ورکوي هغه به ته تمبلین څنګه جوړوي نقصانات خو مطلب ایڈوانس کی یوٹیوب کمپٹیشن سے تو خپل سبق او خپل جابز کومه دی هغه هم د سره وڑا او سره دا هم سره وړي مطلب دا بالکل هغه ټایم سے مونږه فارغ شو ور کې لکه خپل جاب نه هغه ټایم مونږه ور کول پکې بالکل یو سړی ډیپټی کی یو بل چې سړی مزدګار سی د مخو ډیپټیونی د سی 4 بجې چټی کی بالکل خبره دا وی چې مسکوتان نو 10 بجې ټیم کې سړی لګون کې ټیم ته و بس نو هغه اخکار سره به دا کور هم کومه دی دا سره جری ستنه بالکل اوکے پتلا بھائی ارننگ سم رو کرلو مطلب آیا مطلب سو خوشحالی ملے بھی کہ کہنا انٹرنلی زکت خامہ خواہ مطلب سمنگ سرا شیر کے ویور سرا نو هغه ارننګ ته سوچ وکې په 2016 نه په 2020 ته پرې کوم د ما ارننګ نو هغه ما پاست پیمنټ کوم دی هغه ما 15000 بستلې دي ځکه لکه د ما چینل په 2019 دسمبر کې کوم دی اپروچ ول ما ته یوټیوب څخه نه ایمیل راول ز بازار کوم په دې باندې زه ډیر خوشاله کوم چې ما میسج فرست ټایم ایمیل ما ته وښه نو ما ته ویل چې ته چینل کوم دی هغه اپروچ ول پارټنر په نوم یې وایستا جوړ زه انت هایډیز ډوت خوشاله خو نو که ارننګ به خې د مولا سلو اور دې کې به مطلب 100% کې چې 20% ارننګ وش ها بس مطلب د خپل مهنت پسې دي او ته څومره خې ویډیو ته ته جوړاوي نو مطلب د تو ویډیو به وایرل کیږي دا خو به په زیات رچی اډورټایزمنت به زیات لګي ډسکریپشن نه مګوره بس دا ته ارننګ زیات کیږي لکه 2019 د دسمبر کې د مون چینل ته کومه دی ریویو شو نو وو میاشتو بعد کومه دی هغه نه خپل پیمنټ 15000 بستر دي بالکل شکرانه بالکل خوز به مطلب پیمنٹ نورم زیاد شوی لکه د اوس یا سو میاشتو کی زکه سو مطلب وی ډیر خرمون سبسکرایبر تاسو نو خو ما خو لکه بیا هم لکه مور کی دومره ایکسپیرینس روز وشول د چالو رو کول نه لکه په 2019 کې کوم دی مور ریویو شو په 2020 کې بیا مو سي نه په 2019 کې دوباره مو پسې کوم دی هغه ډیسپل چې مطلب څه مستیک دوا جنه هغه کې څو میاشتې ولې کې د لمزه انتهایی زیات خفام هر دومره منلو نو مخبل هر ومنه منلو مخبل هغه حکومت دی هغه مو جری وسته درو بیا هم مو لکه په ډیرو شین باندې یوټیوب سره مو ربیته کوله ټوئیټر باندې ایمیل باندې د مخبل کوم هډ افیس ایمیل هغه باندې به مو سه ایمیل کوله فیډبیک باندې به مو سره ډیر کانټیکټ ته درو خو لیکن مخبل مهنت کوم هغه بالکل نه دی پر یخه او د برایت کوم دی مو ته چینل ریویو خو او اوس دا تقریبا 10 دن کیږي د مو چینل کومه دی د براري وی شو دی او زه په دې ډیر خوشاله 10-15 ډالر بیا ور کې جمع شي پر از سټوډنټ یم سبق سرا سرا مولا مون کې ټایم دی د پاره وبستره زه د خپل سکول او د کالج خرچات کومه دی غزي یوټیوب نه ډیر بالکل بالکل دس از ا ټاپک د مون وی ور سره شیر کې څنګه مطلب سلیکشن یو کیه ولی کوم ټاپک سلیکټ کړي یوټیوبر اپلوډینګ د پاره نو دیس د هر چو خپل شوق دی مطلب د چا ایجوکیشن دی د چا ټیکنیکل دی د چا لکه انتهایی زیات دی ټاپیک دی کنه لکه نشو خیالی چې دومره ټاپیک دی نو
کومه کټګری هم تاسو ځان د پاره سلیکټ کولای شو نه خا خبره داري ته حال تاسو کټګری ځان د پاره سلیکټ او هغه مطابق تاسو ویډیوګانې جوړو نه لکه چینل مو په یو ټاپک باندې کله روانې نه خلک هغه د پاره ویزیټ زیات کوي نه بالکل تو ته یو مسله حل کړی دي خو مخه هغه بل هم کس ته کېدای شي مې بي یو بل هم ورکی نو یې نه بل یې نه بل نو تاسو چینل داسې مخکې ډیر زیات لای شي دا پرموټ کېدلای شي مثلا تاسو چینل سدسی اسو بدری خبرې مونږ ور سره شو کې مطلب څه نصيحت ټایپ څنګه مونږ وی ور مطلب غلطی نه کوي اسو خبرې ور سره شي کې څه هدایت نو خاص کر د مونږ پښتنو ته د زیاته مسله الکه د کې انډین حکومت دی هغه ډیر قابل دی او لکه د یورپ حال ولا ویډیوونه جوړوي انګلیش کې وی د سي ډیر خلک د حکومت دی هغه اردو باندې نه پی انګلیش باندې نه پی صرف د نن حکومت انټرویو کوم هغه دا صرف د مخبلو پښتنو د لپاره موږ کوم دي دا روډ ته تاسو هم موږ هم د چونه کام نه یو پښتنو کوم دي نو ښه خبره به دا وي چې هر سړی کوم دي هغه یوټیوب کې نه فیسبوک کې نه په ټویټر کې نه هر یو شي کې خپل ویب سټ خپل پیج ځان ته خپل هغه باندې جوړ کړي او هر سړی کوم دي خپل سوشل ورک کور شروع کړي نو دا به ډیره ښه خبره مطلب د سوشل میډیا کې مو هغه کو انټرینګ مطلب داخله وکړو کنه بالکل لکه په سوشل میډیا کې مو زیات یوز کوو کنه لکه نور ملکونو ولا دومره په سوشل میډیا باندې نه تیز دی نه دومره مین دی لکه څومره د مونږ پښتانه دي کنه بالکل لکه دومره چې بنوي شي تا هغه ویډیو چې کومه دی مو اپلوډ کوو هغه انتهایی مو سره ډیره تیز دی نو که هر سړی چې کومه دی دا سوچ وکړي نه خپل سوشل ورک چیرې کې مثال زه به دا وایم چې د تا په معاشري کې تا په کلي کې به چېرته یو غریب هم پاتې نه شي هغه دپاره ته دا میک واخلي نه دې انټرویو واخلي او هغه اپلوډ کړي داسې ډېر خلک شته دي په بهار ملکونو کې دي پښتانه ورونه دي کومه دي هغو د مو سره ډېر هیلپ کولی شي د تو په ذریعې بالکل ډېره مهرباني کې فیصله ته زمونږ ته ټایم راکړو امید کوم چې ویور به دې ګپ شپ نه ډېر فواید حاصل کړي او تاسو ته دا ریکوست دی چې پټان افیشل په نوم باندې چې فیصله بای چینل دی او زما چینل سٹارټ فرام زیرو دی سٹارټ فرام زیرو په نوم باندې ډسکرپشن کې تاسو ته لینک ملاوشي کې ویزیټ کې او سبسکرایب کې او ځان ډېر خیال ساتئ الله حافظ